الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون صدق الله خالقنا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود الشريف صلى الله عليه وسلم على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد حمد سنا دي فاكر دي قال سأل الله جل جلاله عما نواله فقرآن عزيم فاكر أخبر مخلوق أخبر بندقان دائم مخاطب كل ويج أو الجغة فروكلي يا أيها الذين آمنوا إيه أخلقوا ستاس إيمان فتي كسكم جاء إيمان أبرد فرما باندي إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة جسدهم أول أذان دا جمعة مبارك وتاس وورس من يوم الجمعة جمعة فورس دا جمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع تاس الزانون الله والإزماء والذكر تزان ومخاطب كزماء وخاطر راسي إلا يكاس دا سودا غري إلا كاس بيع دا سودا إلا كاس وترم دوستانو نبي عليه الصلاة والسلام فرمي جزد الله جل جلاله هنا غير زياد خوش كل سوي نبي زينا فهنقول شانكي غط شهداد چومات پکال کی دوی ورځ د خوشاله را کړی دي بلار بیا پرمای سی الله جل جلاله مستاست په ورځ کې دمنه یو ورځ د خوشاله را کړی ده د اتحاد د مینې د محبت د الله جل جلاله د رضایت دا الله جل جلاله مصرخ يخبل اتحاد بدا كول يخبل من محبت بدا كول دا الله جل جلاله زا غشتل دا الله جل جلاله پا درگاه كده دا شپج وروز كس كم گناه سي دا گناه معفق غشتل دا الله جل جلاله ومختا سب دا جميع دا مبارك ورز پا ورز من توزارا الله جل جلاله بخبل رضاية اخبل رضاية بمدا نصيب كي اتحاد وفتر شكي در نصيب كي استقار بار كي دا الله جل جلاله بدر سر ملوي كتب اكبر كي زون كي دا الله جل جلاله بدر سر ملوي كتب بل زون زندگي كي باغي كي بدا الله جل جلاله بدر سر ملوي سر پا چش باندي سر تب دغ ورز باندي او پا نور روز كيوم خاص کر پر دغ ورز باندي استوى اخبر زان و الله جل جلاله تو وصفانه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون الله جل جلاله في القرآن الفاك فرمي دا ورز دا خير دستاز دا پارا
په دې ورځ کې ستاسو خیر دی برکت مده او زموږ ستاسو انسانان زموږ ستاسو خلک څه کوو د جمعې په ورځ باندې هم ځان د جمعې د لمانځه څخه ځان باسو محترمو دوستانو علماء کرام لیکي چې انسان دی په تجربه سره د دنیا هر کار چې دی کوي که هغه دکانداري ده که هغه بزګري ده که شتور دی که هغه بل داسې کاروبار دی که هغه یو قول یو فعل دی یعنی علم دی تعلیم دی هغه انسان دی د جمعې په ورځ له دغه کار ځان وباسي دا کار دې بند کړي د الله جل جلاله بارګاه ته د الله جل جلاله دغه دې ځان راولي او دغه جمعه دې د دغه جمعې حساب دې وکړي او یو ورځ دې په هغه جمعه باندې په خپل کار په خپل ژوند په خپل دغه کې دې ځان مشغوله کړي بیا یې د هغې جمعې ژوند وګوري وایي الله جل جلاله علماء کرام فرمایي وایي دومره فرق دی دومره فرق دی لکه یو عام سړی چې په ناشنا دشتو بیبان کې روان شي نه د یوه خوا لار ورمعلوم وي نه د بلې خوا لار ورمعلوم وي او چې کوم انسان د الله جل جلاله ته په خپل در کې په دغه ورځ ځان وسپاري وایي دومره یې زړه خوشحاله وي دومره ذهن خلاص وي په خپل کار په خپل ژوند کې لکه بالکل چې له دا شی ده ایجاد کړی ده جوړ کړی محترمو دوستانو الله جل جلاله داود علی نبینا علیه الصلاة والتسلیمات دا په انبیاء کرامو کې اول هغه نبی دی چې هم باچا او هم نبی وي محترمو دوستانو و الله جل جلاله ته خپل ځان د سپارلو یا الله جل جلاله په تقدیر کې د انسان د فیصله کولو حدیث شریف دی نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې الله جل جلاله د هر انسان په دنیا کې څومره انسانان د هر انسان په ازل کې په تقدیر کې خپل ځان او د الله جل جلاله وحدانیت داته وشي فرشتې دنیا وشي چې د مور په نس کې دا دنیا ده له دې دنیا بلې دنیا ته روان امتحان دنیا ته روان بیا هغه مور پلار د زوی د جلال تربیت وکړي د زوی جلا یو ترتیب جوړ کړي ژوند د زندګي ور جوړ کړي بس بعضي خلک له دینه وسړي بعضي په دین باندې راغلي داود علی نبینا علیه تسلیمات چې څه ټیم شنای ولی د تعلق علیه الصلاة والتسلیمات په دور کې دی څه ټیم پر جنګ په جهاد کې روان سولی د جالوت په مقابله کې دی څه ټیم روان سولی په دې ټیم کې دی په ځنګل کې روان ولی د الله جل جلاله لخوا دغه ډبره وده ته یو قسم کې د دغه کرامات معجزه وره چې پر دې ږغ ورکړي چې ای انسانه یا ای هلکه یا ای د الله رسوله بعضې مفسرین لیکي چې یعه چې هغه دا رقم ورکړي چې ای د الله رسوله د دغه هلک سر دې په ځان نه خلاصېدی ورته ویلی چې ما له ځان سره واخه چې څه ټیم لاړې هغه جنګ ته هغه لوی بادشاه هغه ظالم انسان هغه په ما باندې وو په ډبره دا ما درسره واخم په ما یې ووه د الله جل جلاله په فضل سره د انسان به غرق شي ختم به شي محترمو دوستانو داود علی نبینا علیه الصلاة والسلام څه ټیم دا ډبره له ځان سره واخیستله طالوت علیه السلام اعلان وکړی چې کوم انسان په دې لشکر درې سوه دیارلس کسانو کې که هر چا دغه ظالم او دغه جابر انسان که مردار کې مړې کړی و هغه انسان ته خپله لور هم په نکاح کې ورکوم او د نیمې بچي هم په لاس ورکوم الله جل جلاله په فضل څه ټیم دی مجلس او مجمعې ته ورسېدی جالوت څه ټیم میدان ته را حاضر شولی وی خندل و خپل قوم ته وویلې په غرور په تکبر کې پروت ولی د دنیا په حوس کې پروت ولی دنیا د الله جل جلاله وحدانیت او د نبی علیه السلام رسالت یې رلی دا موجوده د انبیاء کرام د وخندل ول دغه لشکر دغه څو مامو لخلق دا بزمان سمو کابله وکیم
دا یوازې زما مقابله نشي کولی، زما د لشکر به څه مقابله وکړي، زما قوم چې کوم ده تیار کړی ولې جلا د لشکر څخه نه علاوه د هغه به څه مقابله وکړي. چې څه ټیم ده یوازې را مخته سړی داود علیه نبی نه ورولاړ شو، ورغلی مجلس ته یوازې په خپل په میدان کې وجنګېدی، یوه ډبره پر سر راوړه، هغه ډبره چې کومه ډبره ږغ پروتې ګورته ګویا چې ما له ځان سره واخه جالوت پر هغه ځای باندې مردار شو سیه وخته له تنه. محترم دوستان، تر دې خبرې پورې انسان چې هر څومره له انسان د الله جل جلاله له اسکارو لرې شي، د خدای له عبادتو زه لرې شي، مګر دا سوچ نه کوي چې ما ته مرګ نه دی را روان، مګر دا سوچ نه کوي چې حساب کتاب نه دی را روان، او دا سوچ هم نه کوي چې ما سره دومره ډاکتران مې شناخته دي، دومره دوایانې راته معلومې دي، دومره فارمولې راته معلومې دي، د هر مرض دوا راته معلومه ده. یوه ډبره هم د انسان لپاره کته، یو مچر د نمرود مرګ هم اخیستلی شي، د مرګ ورځ معلومه نه ده، او د مرګ دغه افت هغه سبب یې معلوم نه دی. نو باید علما کرام لیکي چې انسان په دغه ورځ باندې ټول بیان ټول ژوند زندگی یا کمالات یا نو داسې افعال یا هنر له دغه د ځان راوسپارې را دي سي د الله جل جلاله در. محترم دوستان، اکثره خلک دا رقم چې راسي و مسجد ته پر خپل زه باندې پر خپله مینه باندې یو دوه کسان ایله کي هغه ځای خلاص ولاړ، زیات لکه دا هر شي ځای خپله د جمعې لمونځ وکړي په هغو باندې د جمعې لمونځ قضا کړي، هغه لاسي د ماسپښین لمونځ وکړي. ستا څه خیال دی د دغو لمانځو غاړه د چا باندې؟ ستا باندې ده. تا دغه انسان له دغه ځای وګرځول. او بل علما کرام لیکي چې کوم انسان د جمعې اذان واورېدی پر هغه انسان باندې د جمعې لمونځ فرض دی. هغه انسان کله هره خوا راغلی وي جمعې لمونځ به کوي، ما سي ولا یو عذر سي یو ډېره تعزیل یو روان کي هغه بیا جلا خبر. مګر ډېر خلک پسې غځولي بیا لمانځه بعد راغلاني ماسپښین لمونځ هغې کوي، یا دا وایي چې زما کار نه بند پلانې مې راولېږلی، یا چې زه روان یم مسافر. دومره وخت له تا سره د جمعې لمانځه بعد هم تک کښېنستلی سي، دومره وخت له تا سره نسته لمونځ وکړي. پر هر انسان باندې بیا د جمعې لمونځ فرض دی. په دې کې محترمه دوستان، چې کوم انسان مسجد ته راسي بیا د الله در ته راسي، د هغه مطلب د هغه کار سوچ صرف دا د الله جل جلاله له ما راضي سي. ډېر خلک چې لمونځ وسي د تېر شوي لمانځو والا په خلکو کې ټوپونه لیکي دي، کتابونه لیکي چې وایي کوم انسان ته که د دغه شي سزا معلومه سوله چې د لمانځه و مخته تېرېږي، دا انسان به څلوېښت کاله پر خپل ځای ولاړ خو د لمانځه مخته به نسي تېر. او بعضې خلک عام لمونځ وکړي، مازګر لمونځ وکړي، ماښام لمونځ وکړي، دعا الدعاء مخ العباد. نبي عليه الصلاه والسلام فرمایي دعاء د عبادت مغز جړې دی، مګر دا خلک له هغه دعا ځان محرومه کړي، لاړ سي خپل ځان په خپله د ځان ته دعا غواړي. په مجلس کې ناس دعا که یوازې کېدلی، یوازې که دعا قبلېدلی، هر یو انسان به ځان ته جلا جلا غوښتلی، بیا به ورته چې لاړ شه ځان ته خپله دعا وړه په یوازې مه کوي. د جنازه که پر یوازې په یوازې کېدلی، هر انسان به ځان ته خوښ شي پر هغه ځای به ځان ته جنازه وکړ. رش اجتماع په جنازه او په دعا کې له دې وجې چې کوي که زما دعا قبوله نه شي، په دې مجلس کې ناست پلانای سړی د الله جل جلاله دوست دی، د هغه له وجې څخه د انسان دعا قبول شي. جنازه کې شرکت دا د هر انسان مز دعا نه قبول شي. په جنازه کې د یو انسان له وجې څخه، یا دا مړی ډېر بختور وي، ټول مجلس الله جل جلاله مړی له وجې څخه بختور وي، ځکه دا ټول مجلس وبښي. یا ژوندي کې دا رقم اولیاء کرام دا رقم د الله خوشاله خلک وي، چې د هغه له وجې څخه مړی وبښل کېږي، دا خره وبښل کېږي. از موږ تاسو خلک د دعا ځان محرم دي، د جنازې د لمانځه ځان محرم دي. نو محترم دوستان، جمعې لمونځ دا به هر انسان کوشش کوي چې د اختر مې د ځان رسوي،
د خوشالي له ځان رسي ظواهر او نور دا رقم غټ غټ فرقې دي هغه دغه جمعې بالکل غټ مبارکي اخي کیسه مختلف ولې جمهور علماء کرام لیکلي چې بالکل دا خبره جایز ده په کوم لحاظ چې دا یو خوشالي ورځ ده د انسان دعاوې قبلېږي د انسان ژوند پکې زیاتېږي د انسان په ژوند کې برکت راځي چې کوم انسان قرآن مسجد زده هغه د جمعې پر ورځو تل کم فول تر بلې جمعې پورې به دغه انسان حفاظت کېږي یو آفت یو مثبت یو پریشانی یو عذاب نه پر راځي چې کوم انسان د جمعې لمونځ وکړي دغه انسان په زړه کې د لمانځه محبت مینه محبت پیدا شي محترم دوستان خپل اولادونه خپل ورونه خپل کارګران خپل مزدوران خپل همسایګان ته مینه کوه اس دغه غږ ورته کوئ راغوایه راست منزل راولی او جمعې لمونځ په دغه مسجد کې که تېر شي پر یوه نیمه بجه پر بل مسجد خو بیا واخېسته پر بل مسجد خو بیا واخېسته دا مینه کوه اس ځان ستړی کړي په لمانځه پسې ځان پسې رسولی سي الحمدلله په هره کلی کې مسجد شته دا هرې مسجد جلا جلا ټیم تر پاوکم درې تر په نیمه بجې پورې واخېسته اگر خلک یوه مسجد ته وګوري پلانې مسجد کې لمونځ سوی بس خپل ماپښین وګوري غاړې بلې دي ورځ په قیامت به حساب ورکوي حسابونه به د خپل اعضاو څنګه ورکوه اس انسان چې سوچ وي د سترګو د خولو د پزې د سر د دغه حساب به څنګه ورکوم او څه معنا د الله عبادت څه معنا د الله ذکر محترم دوستان د دعا ډېر خیال ساتئ په دعا کې ځان شاملوئ په جنازه کې ځان شاملوئ او د جمعې په لمانځه کې ځان شاملوئ جمعې لمونځ مه هېره کوئ مه یې قضا کوئ پر بازار او پر کم سړي چې مثال کور ژوند نبي بازار کې هېڅ ضرورت یې نه پر هغه انسان خو بلا عذر فرض دی هغه انسان به خامخا ځان رسوي جمعې لمانځه پر خپل عیال باندې غږ وکړئ ټول ژوند زندگی پر وزیر اعظم بیا پر صدر بیا له هغه ډېرې زیات حسابونه اخري بهرحال د خپل د مالی پر ملک بیا د اخري د خپل کور پر مصر باندې یعنی د ټولو کور حساب به د خپل کور له مصر کېږي مصر چې بې پروا سي نو کور یې ټول بې پروا سي او ستا څه خیال د نورو حساب دی د پلاني سر علم له مصر نه کېږي هغه حساب به له تا سره کېږي که ستا په کور کې دی هغه حساب به له تا سره کېږي که ستا په مالی کې دی هغه حساب به ستا سره کېږي که ته د قوم مصر یې محترم دوستان د دغه ډېرو شیانو ډېر خیال ساتئ الله جل جلاله موږ تاسو په خبرو کې عمل کوو فکر نه سي کې دعا غواړم من الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه الذين خلاص العالم اللهم اعز الاسلام والمسلمين وسد جيوش البحر واجعلنا منهم واهد الكفر واليهود والنصارى ومن على ارض المسجد الشمع يا الهي صبر على الاسلام وسلمنا بقتول من ورحمه تماما بكرامه من ورحمه ټول انبیاء کرام د برکت د خیلای په دی حاضر حاضر امت یا په حاضر اوخ باندې الهی خپل فضل وکړي د انبیاء امامانو برکت باندې د اولیاء کرام برکت باندې په دغه د خپل قران د حدیث برکت باندې الهی په تمام علم اسلام مسلمانو نه خیر رحمت باندې د خیر پر رحمت برانو د امامانو په دغه باندې رحمت وکړي موږ پر حال باندې رحمت وکړي په دګار سمر مرونه عزیزان کریبانو دنیا رو څه دی نه پد کوم رونو منو ورکی پاک په دګار په حاضر مجلس کې د چا په څه کې څه شرعي حاجت دی په دګار ته عیب ورکی په دګار ته عیب ورکی په دګار د خپل رزق روزي په کاروبار کې په ځوانو په زندګي کې برکتونه ورواچي دې شمه زنه الله اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على سيدنا مولانا محمد وازواجه وذرياته برحمتك يا رحمن الرحيم الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الصلاه حي على الفلاح حي على الفلاح الله اكبر الله اكبر
لا إله إلا الله. الحمد لله يا ذي الذات عظيم الصفات سميع سمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطال الامر جليل البرهان فخيم الاسم عزيز العلم وسر الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العقار مجيب الدعاء يمين الاحسان سريع الحساب شديد العقاب اليم من عذاب عزيز السلطان ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث الى الاسود والاحمر المبعوث بشرح الصدر ورفع الذكر وصلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه الذين خلاص من عرب عربا وخير الخلائق بعد الانبياء اما بعد فيا ايها الناس وحدوا الله فان التوحيد راس الطاعات واتقوا الله فان التقوى مئه حسنه وعليكم بالصدق فان الصدق ينجي والكرم يولد وعليكم بالاحسان فان الله يحب المحسنين ولا تقنطوا من رحمه الله فانه ارحم الراحمين ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين الا وان نفسا لن تموت حتى تستكمل الاسلام فاتقوا الله واجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فان الله يحب المتوكلين وادعوه فان ربكم مجيب الداعي واستغفروا يمدلكم باموال وبنين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين بارك الله لنا ولكم في القران العظيم ونفعنا ونفعني واياكم من الايات والذكر الحكيم استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمد ونستعين ونستغفر ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصينا فانه لا يضر الا نفسه ولا يضر الله شيئا نعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على سيدنا ومولانا محمد وازواجه وذريته اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى صلاة وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد من قعد وقام وعلى آله وعلى جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين خصوصا على خير البشر بعد الأنبياء بالتعقيب أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى وعلى مزين المنبر والمحراب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى كامل الحياء والإيمان أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى مزهر العجائب والغرائب أمير المؤمنين علي بن التالي كرم الله وجهه وهمزة أسد الله وأسد رسوله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين اللهم اغفر للعباس ولدي مغفرة ظاهرة وباطنة كل تغادر ذنبا الله في أصحابي لا تتخذوا من بعد غرضا فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم والسلطان المسلم ظل الله في الأرض من أهان سلطان الله في الأرض أهان الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر والله يعلم ما تسمعون. Yeah.
دنا مسجد تراس بیا د باندې ودرېش لا ټول دنا مسجد تراس اده سډول خاطر راځي من دنا مسجد تراس پیسې پورته کې موبایلونه بند کړه لا سلا دنا مسجد تراس دنا مې ګزایستا باندې ما درې ځات دنا دنا راځي الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي الله أكبر سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة
Thank you.